برضه هو راح. أزلانا بوري أزلانا وي شك ناسيو جير لفت كناسيو وي زماز بي سونا خوشال دي انجوي كي انجوي كي ها شو دي تسوي أزلانا تسوي لو بكي اوه مكسونا برا روان جو كنا جی جناب دې ټن کوم معلوم چې پکې چیر لفټ کې ناس یو زما کیوټ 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 زوی ازلان خان هم ما سره ناشته یقینو کې چې پدې کې ډېر مشومان یریږي خو ما زما د مشوم ډېر انجوي کوي او ډېر ریلیکس پکې ناشته ازلان تا تاو کا تا تاو کا او تا تا کوي تا تا کوي تا تا کوي تا تا بیبی څه شو بیبی بیبی ته خبرې وکړه بیبی راشه بیبی راشه دیدی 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 راشه دیدی راشه ما څخه ته وګورځيږي
تاسو کتلی شئ چې موږ راغلي چکر لیو خدا وګوره بچو سره بس خپل انجوي کړو چې څوک کوم چکر لراځي کنه نه واده نه مات مراځي یوازې راځي سړیو ګرځي نزاري وکي او چې فیملی سره راشي دا وګوره نه مو چکر ته پرېدي نه مو پکچر ته پرېدي نه دې ویډیو کولی شو او چې موږ ټاپ تر اوختو زمونږ د انجویمنت ټایم شو زمونږ بچي وته شو د سره بوس موږ چې کنه نه سو وکړو دې ځکه سم لولم نشو او دا ویډیو به زما مورم ګوري بس ما خو دې ته وویل کټ کې سم لوم انجویمنت کو خو هغه وی چې نه سم لوې ما نو می غواړ چې ډېر انجویمنت کوم او دا ور نه بالکل بره ولا ما سب خوندونه والو خو بس کاش چې دا لک موږ سره نوی خیر خو دا می ګپ لګولو ماشومان چې کوم ډېر خواږه وي او دې هم ځان سره سم ګوریز دې زین اوري خو دې نن کدی ودرې چې کوم ټیم کې راپاسې کړي تاسو ملاقات وسره کوم جناب هرکلی وای تاسو ته معلوم چې بکی او دې ټیم کې مونږ بالکل ټاپ تر اخته لیو او اذان ما سره دې لوبې کوي خوشاله دي ماشومان تنګيږي خو دې نه تنګيږي نور مونږ سره په دې ایریا کې کم خپل خپل زوینه دي او چیر لپ چې کوم نظر وا هغه مونږ تاسو ته وښوله او مخکې ودان دي ګوزیګو سنو ډېره زیاته شوې ده چې کوم ماشومان دلته کې راځي نو سیفتي هم پکار ده او یخنی چې کوم ده هغه مر تنګول نه کوي صورت مونږه ایکسپیکټ کوله بالکل یخنی نشته او نو موږ سره څه دي ټول درته خيو موږ سره اوسې او ازلانو خويګا جناب بالکل ټاپ تر اخته یو تاسو کتلې شئ چې سونه مزیدار ویو ده او سونه ګڼ تعداد کې دلته کې خلک راغلي دي او ټول چې کم دی ډېر زیات انجوي کوي د دې موسم نه د دې ښکلا نه خوندونه اخلي زوی ما چې تاسو سره د کیمرې په شیشه باندې تاسو سره دار سره شریک ما سکیټنګ شروع دی خو څومکه سبا اوس مونږ ته الاوډ نه دی خو چې کم پلیئرز دي دا دلته کې سکیټنګ کولی شي نو وګوره ډېر خوندونه دي ژوند ډېر زیات ښکلی دی خوندونه ته واخلي
اسلان ها مون دغه جوړو کور جوړو ها مون کور جوړو مون ګورا غره مون کور جوړو ها زازنان لغورا کی کو او ماتیکو زو اسلان لو بی کو اسلان اسلان یې شا اجلانا اجلانا تور سمينا سيم خوشاله ها او جناب موږ نه سپټال باندې او اجلان ما سره ناشتي او چې کومل لیک سدو شوی دا نو کافي مزیدار ده خو احتیاط وکوي تاسو موږ په کټي زیات غور زیدو خو دغه غور زیدل د مزي غور زیدلو کم چې موږ انجوای وکړی زیات او دا غي تاسو ته پته دی چې زما زوی ته وګوره بالکل دغه اجلان ټټاو کا سلطان تا سلطان ها اه ها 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 د لپاره ګرم ګرم چې کوم دینو شوربا هغه تیاریږي دو سو سپایسی نه دلته خلک سپایسی ډیر خوري کنه چې سپایسی نه وي پنجابیان مډیر راځي چې سپایسی خوري نو نه پښتانه مردان مله بالکل سپایسی نه خوري مالګری مله سي اوس یو کوم کیو نو کنه ها اوپر سره تاسو دي کم زيتا Hello. And